د پیښور نه په لږه فاصله قبایلي ضلعو ممند او خیبر په منځ کې واقع ورسک ډیم په کال 1968 کې د کابل په سیند جوړ کړی شوی دی. د دې ډیم اوبه که یو خوا د صوبې په مختلفو علاقو کې د اوبه خور لپاره کارولی شي، نو بل خوا د دې په مرستې سره 233 میګاواټه بجلی هم د ورسک ډیم په پاور هاوس کې پیدا کیږي. کارپوهان وایي د ګرمۍ په موسم کې د اوبو زیات مقدار له وجې ورسک ډیم تقریبا 210 میګاواټه بجلی په یو ګنټه کې نیشنل ګریډ سټیشن ته ورکوي. ولې په ژمي کې د بجلی پیداوار په یو ګنټه کې 40 میګاواټه ته راورسي؟ د ورسک ډیم سب انجینیر سید شرف وایس آف امریکا ډیو نیوز ته وویل، د یخنۍ په موسم کې د لږو اوبو له امله د بجلی پیداوار دپاره په ډیم کې صرف دوه مشینان کارولی شي. زموږ ریکوایرډ اوبه چې دی دا موږ له 25,000 کیوسکس اوړی جمع کړي فرض کا، خو چونکې اوړي کې اوبه ډېرې زیاتې، زموږ د 50-60-70,000 کیوسکس نه هم اوبه زیاتې شي، او جمعي کې زموږ دا اوبه یعنې د اوبو د کمی په وجه سره زموږ تقریبا 4 مشینان یا دغسې دا ولاړې سټین بي او 2 مشینان زموږ جنریشنز کوي. دی وخت کې زموږ انفلو 5,000 کیوسکس دا راځي. د یو سوال په جواب کې د نوموړي وینا وه، د یارډ ډیم سره د ورسک 2 په نوم یو بل پروجیکټ شروع کولو په اړه خبرې شوې وې، ولې لا تر اوسه په دغه منصوبه کار نه دی پیل کړی شوی؟ ورسک 2 پروجیکټ هم د دې یو حصه ده چې یاره موږ سره خدای پاک دې وکړي چې موږ سره خو اوړي کې اوبه ډېرې زیاتې، نو په دې باندې زموږ ورسک 2 کیدای شي، خو د هغې دپاره هم هماغه خبره ده چې موږ ته د فاینانشلي د پیسو ضرورت دی. زموږ تقریبا 300 میګاواټه پورې کیدای شي، 350 میګاواټه پورې دغه پیدا کولی شي، او د هغې دپاره زموږ 35,000 یا 40,000 کیوسکس اوبه به تقریبا راځي. په تیر وختونو کې ورسک ډیم ته عام اولس د سیلګری دپاره راتګ کولو، ولې په ډیم د ترهګرو د حملې وروستو دلته د عام اولس په راتګ پابندي ولګولی شوه؟ پیښور کې میشت صحافي شمس ممند وایس آف امریکا ډیو نیوز ته وویل، اوس په سیمه کې د امن وضع ښه شوې ده، نو صوبایي حکومت ته پکار دی چې ورسک ډیم سره د سیلګری ځایونو جوړولو دپاره منصوبو باندې کار وکړي. کوم حده پورې چې د ورسک ډیم خبره ده، تاسو ته پته ده چې د دې په خوشو علاقو کې حملې هم شوې وې، ترهګري کې دا علاقه ډېره زیاته ګیره وه، نو د هغې نه وروستو بیا چې کوم خلک به دلته فارملي اجازت به یې اخیسته، نو د هغوی په راتلو باندې هم بندیزونه لګېدلي وو. اوس ورو ورو اگر چې امن راغلی دی او څه ناڅه په هغې کې ریلیکسیشن شوی دی، خو په دې حواله باندې د خصوصي ګامونو پورته کولو مزید هم ضرورت دی چې سیلګری ته هم وده ملو شي او خلکو ته د دې ځینه، چونکې دلته داسې سپاټس نشته دی چې خلک ته لاړ شي او تفریح دپاره مواقع داسې ډېرې کمې دي فارمل ځایونه، نو په کار داره چې دا یو فارمل سپاټس وګرځولی شي. کارپوهان وایي په کال 2010 کې راغلو سیلابونو وروستو په ورسک ډیم کې د اوبو جمع کولو په اړه یو سروے شوی وه، د کومې تر مخه چې ورسک ډیم کې د اوبو جمع کولو گنجایش د زیاتې شګې له وجې ختم شوی دی، او یارډ ډیم صرف د بجلی د پیداوار دپاره کارولو صلاحیت لري. عبدالرزاق، وایس آف امریکا، ډیو نیوز، پېښور.